کندهار دامان ولسوالۍ کې بزګرانو ته لس عدده د حیواني خوراکې جوړولو ماشینونه توزیع سوه. د کندهار کرنې ریاست مسؤلین وایي چې کندهار دامان ولسوالۍ کې بزګرانو ته لس عدده د سایلوچو یا حیواني خوراکې جوړولو ماشینونه او د جوارو اصلاح سوي تخمونه توزیع سول. په ورته وخت کې یاد بزګران خواښتي چې اسلامي عمارت مسؤلین یې د اصلاح سوي تخمونه او حیواني خوراکې د جوړولو په برخه کې لاسنیوی کوي. د کندهار کرنې ریاست د مطبوعاتو او عامه اړیکو مسؤل وایي چې د کندهار کرنې اوبه لګولو او مالداري ریاست تر چتر لاندې د اکټیډ موسسې په مالي همکارۍ د امان ولسوالۍ کې سل تنو بزګرانو ته لس عدده د حیواني خوراکې یا سایل جوړولو ماشینونه او 15.8 کیلوګرامه د جوړو اصلاح سوي تخمونه توزیع سول. د نوموړي په خبره د یادو سلو تنو څخه لس ګروپونه ترتیب او هر ګروپ ته د بزګرانو په خوښه یو استازی وټاکل سو چې یاد استازی ته د شرایطو سره د موافقې او تړون وروسته یاد ماشینونه او تخم ورکول سو. په ورته وخت کې یاد بزګران خواښتي چې اسلامي عمارت مسؤلین یې د اصلاح سوي تخمونو او حیواني خوراکې د جوړولو په برخه کې لاسنیوی کوي. د یادونې وړ ده چې د کندهار کرنې ریاست له لورې څو ورځې وړاندې هم د دامان ولسوالۍ د زرو کورنیو سره د حیواني خوراکې لکه کنجاره او شپیشتو اصلاح سوي تخمونه مرسته سوې وه او لا هم د کندهار کرنې ریاست مسؤلین هڅه کوي چې د کرنې او مالدارۍ په برخه کې اسانتیاوې برابرې کړي.